السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل ټیکنیکل پښتون. ملګرو نن ویډیو ډیره اهم ویډیو ده, ډیره زبردست ویډیو ده او ویډیو به تاسو خوښ شي ان شاء الله. نو که ویډیو خوښ شي ویډیو سره لایک کړئ, چینل سره سبسکرایب کړئ او بل نوټیفیکیشن سره ضرور دباو کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. څنګه تاسو په لوړه کې ویډیو وکړه په انټرو کې چې دغه شانتي ویډیو څنګه وسازو, نو هغه لپاره به تاسو یو اپلیکیشن دی هغه به تاسو ډاونلوډ کړئ. پکسلیټ اپلیکیشن دی, تاسو کته شي دا یو اپلیکیشن به تاسو سره ډاونلوډ کړئ. دا به سمپل اوپن کړئ. چې دا تاسو کله اوپن کو تاسو به دا انټرفیس راځي. تاسو چې کوم دی دا لیکل چې کوم دی دا لیکل دا به ډیلیټ کړئ. دا په دې پر ډیلیټ باندې کلیک واخلئ او دا لیکل به ډیلیټ کړئ. په دې وکړه بس کلیک کړئ, دا لیکل به ډیلیټ شي. دا غنه پس به تاسو راشئ او دلته کې لاندې چې کوم دی دې ځکه تاسو تخکاری په دې ځکه دغه خانه ده په دغه باندې کلیک واخلئ او چې په دې کله کلیک واغستو په دې نه سوري د دې خوشي بل کوم یو ده دا یو د میاشت چې کوم خانه ده په دې باندې تاسو کلیک واخلئ او دا غنه پس بیا تاسو په دې باندې کلیک واخلئ. دا یو چې کوم ده صحیح شو, په دې کلیک واخلئ. دا یو چې کوم ده دا به سلګ راوګت کوي د سیډ نه دا په سلګ بره پوزي دغه سي صحیح شو. دغه سي تاسو کته شي دا به دغه سي غټ کوي دغه سي د سیډ نه په دې ټاکو باندې وګت کوي دا غټي کی چې په دې ټاکي وګت دی بر راکا کی دا بر غټي کی دا به د قشان دی کوي صحیح شو. دا سي چې کله دا تاسو داسې کو بیا لاندې راشي په دې کې به تاسو دلته کې کلر چې کوم دی ګرین کلر به تاسو سلیکټ کړئ. ګرین صحیح شو, دا ګرین کلر دی. په دې کې تاسو دا ګرین کلر سلیکټ کړئ. چې ګرین کلر تاسو سلیکټ کو دا غي نه پس بیا په دې ټیک مار په دې نشان په کونټي باندې وکلیک کړئ. بیا په دې کې لګ دی خورا شي دا چې کوم اپشن دی سټروک دا کوم اپشن دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ او په دې دا به آن کړئ. صحیح شو, دا به آن کړئ. دا کله تاسو آن کو په دې کې به ول رنگ کلر چې کوم دی سور کلر به خوښ کړئ. سور کلر به کلیک کړئ او دا غنه پس بدلته کې لاندې چې کوم دی دا کوم کرخه ده تاسو کته شي دا یو دا بل لګر راکاږي. صحیح شو, مخکې به لګر راکاږي دغه سي بس هم دومره پوره تاسو اوس کته شي دا داسې شو. بیا دا غنه پس تاسو داسې کارو کوي چې په دې خو باندې وکلیک واخلئ په دې اپشن باندې او دا به چې کوم دی دا یو پکې کلیک کړئ. دا یو چې کلیک کو دا به داسې شي. دا بیا سمپل ځان سره تاسو داسې کارو کوي. دا بلک چې کم دی دا بلک وړو کې کوي. صحیح شو, دا لګ ما ډېر غټ کړی دی دا به دغه شي لګ وړو کې کوي. صحیح شو, دغه سي په دغه انداز کې صحیح دی. دا غي نه پس بیا تاسو سیو کوي دا ځان سره په دې باندې کلیک واخلئ بر په سر کې او دا به تاسو ځان سره سیو کوي. چې کله تاسو ځان سره سیو کو دلته بیا به تاسو لاندې لیکلای دا دی سیو ټو ګیلری دا ځان سره سیو کوي. دا تاسو سره سیو شو. دا غي نه پس بیا موږ زو کین ماستر خپل اوپن کو نزول کین ماستر طرف ته خپل ګور تاسو کته شي کین ماستر تر علامه په کین ماستر کې به جیم په پلس په نشان باندې کلیک کما دا یو چې کوم دی او په دې چې ما کلیک واغستو بیا په دې کې دا 9/16 دا چې کوم دی دا به سلیکټ کما. دا غنه پس بیا دا ګیلری دا په دې کې خپل تصویران بزنه سلیکټ کوم چې په سونه تصویران تاسو ویډیو سازوي نو ویډیو سټاپ کوم مر ټیم د بچ کېدو لپاره خپل چې سونه تصویران زه سلیکټ کوم هغه به سلیکټ کما. خمل ورته تاسو کته شي ما تصویران سلیکټ کړه تاسو کته شي دا ټول تصویران ما راوغسته بیا به تاسو کارو کوي چې په دې یو تصویر باندې کلیک وهاي دا یو تصویر باندې لاندې باندې تصویر کلیک کوي او بیا تاسو ته دا اپشن ښکاری په دې اپشن باندې کلیک واخلئ چې په دې کله کلیک واغستو دا تصویر چې کوم دا د خپل د دوه غوته په ذریعہ باندې سره غټ کوي په دې کې برابر کوي. صحیح شو, چې په دې کې دغه سي برابر راشي دا یو دغه شن برابر کو بیا چې کوم دی بیا په دا کرخه دوه کرخه دي په دې باندې به کلیک واخلم دا به داسې شي. بیا دې نه بیک شمه بر په دې باندې کلیک کما دینه مزه بیک شم دغه زړه ویډیو سټاپ کوم دغه شنت ټول تصویران دغه شنت کلیک کوم او دا به کلیک کوم دغه شنت ټول برابروم دغه نه پس بیا تاسو سره نور ویډیو مخکې تاسو ته طریقه خیمه. صحیح شو, خمل ګور تاسو کته شي ما ټول تصویران چې کوم دی هغه هم دغه شنت صحیح کړه راغټ مګړه ټول ما راغټ کړه. بیا به د دې کارو کوم چې په دې کې تاسو ته کم اپشن ښکاری دا چې کوم دی په دې باندې به کلیک واخلم او په دې کې بلاندې اخري سر تراټ شمه دې چې تاسو ته ښکاری زبدا یو کلیک سلیکټ کوم دا یو چې کوم دی کلاسیک دغه یو چې کوم دی دا یو سلیکټ کوم او په دې کې به زوم اوټ چې کوم دی دا زوم اوټ په دې باندې په کلیک کوم بیا به خوراشم په دې دا د یو منجما کله زوم اوټ کلیک کو دا یو چې دې ځای کې تاسو خیال کوئ په دې ځای کې دا په کوم دی دا به 5 تر راولي. صحیح شو, 5 ته د قشن بازار شم په دې بل باندې کلیک کوم دا قشن ته ټول ل زوم اوټ د کلیک کوم په دغه باندې ټول د قشن ته ولګوم تاسو کته شي نو زه ویډیو سټاپ کوم چې زوم ټیم بچ شي او زه زر د سیټ کوم بیا دغه پس تاسو ته ویډیو نور د طریقه خیم. صحیح شو,
خمر ورته تاسو کته شي ما ټول چې کم دی دغه انیمیشن ورکو زوم اوټ چې کم انیمیشن دغه ټول ما ورکو بیا به دا تصویران چې کم دي دا به لږ لږ کټ کما صحیح شو دا ډېر اوږده دي نو دا به لږ لږ را کټ کما تاسو به راشئ په دې لاولني تصویر په کلیک واخلئ او چې دونه پورې به دا زه کټ کوم اوس تاسو ته ګورئ دغه شان به یو تصویر په کلیک اخلئ بیا به د قینچۍ د اپشن دی تاسو ته ښکاري په دې ځای کې د قینچۍ په دې اپشن باندې به کلیک کوئ صحیح شوه او دلته کې به تاسو ته لیکلی دی ټریم ټو رایټ پلی هیډ په دې باندې به کلیک کوئ صحیح شوه دقسې بیا به مخکې راشم په دې بل باندې به کلیک واخلم مخکې به راشم دا به هم دغه شان د قینچۍ په اپشن باندې به کلیک کوم ټریم ټو رایټ پلی هیډ په دې باندې به کلیک کوم په دې بل باندې هم بیا راشم مخکې دقسې به یې لږ لږ کټ کوم چې تصویر لږ لږ وړوکی شي صحیح شوه نو زه ویډیو سټاپ کوم او دا تصویران غونډ کټ کوم هغه نه پس بیا ویډیو تاسو کنټینیو ساتئ صحیح شوه ښه ملګرو تاسو کتای شئ زموږ ویډیو صحیح شوه مکمل کمپلیټ شوه څه په دې طریقه باندې تاسو کتای شئ تاسو بیا دا چلو کوئ چې دا ویډیو چې کومه ده دا یو به ځان سره سیو کوئ دا به دغه بره چې کوم دی په دې هغه شي باندې به کلیک واخلئ دا یو کینماستر چې کوم دی زه چې استعمالوم د دې کینماستر لینک په ډسکرپشن کې پروت دی دا تاسو ځان دغه ځای نه ډاونلوډ کولی شئ نو دا ویډیو به زه سیو کوم په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کوم دا به زه سیو کوم صحیح شوه چې دا کله ما سره سیو شوه د هغه نه پس بیا تاسو ته بیا دوباره طریقه ښیم تاسو کتای شئ ملګرو دا ویډیو زموږ سره سیو شوه دې نه بیا زه داسې واپس بیک شم دې ځای ته بیا واپس ما راولي صحیح شوه دې ځای ته چې ما واپس راولي بیا به زه سمپل داسې کار وکړم چې د دې تصویران دا یو تصویر به کلیک کړم صحیح شوه دا یو تصویر به کلیک کړم او دلته کې به لاندې راشم په دې کې دلته کې دغه لیکلی دی دا کلر چې کوم دی کلر فلټر صحیح شو په دې باندې به زه کلیک واخلم په دې ما کلیک واخیستو په دې کې به لږ لاندې راشم او دا یو به چې کوم دی دا یو به سلیکټ کړم چې دا یو ما سلیکټ کړو نو په دې کې به زه ټول چې کوم دی کلر ورکړم دا یو کلر چې کوم دی دا یو به تاسو دا دویم نمبر به تاسو په غونډو تصویرانو دغه کلر ولګوئ نو دغسې بیا واپس په دې بل باندې کلیک کوئ بیا به راشئ کلر فلټر ته او لاندې به پکې لاړ شئ او دا یو کلر به سلیکټ کوئ بیا به دوباره دا کلیک کوئ غونډو تصویرانو له به دغه شانتې کلر بدل کوئ ښه ملګرو تاسو کتای شئ ما غونډو تصویرانو له کلر چې کوم دی هغه چینج کو تاسو کتای شئ تاسو ته ښکاري نو تاسو په دې طریقه باندې غونډو تصویرانو له کلر چینج کوئ د هغې نه پس بیا تاسو راشئ په دې لیر باندې به کلیک واخلئ او په کم پیکسلیټ اپلیکیشن کې چې موږ کم یو پیک سیو کړی هغه به موږ ګرین سکرین افیکټ به موږ راواخلو چې هغه موږ داسې راواخیستو دا به زه داسې کوم صحیح شوه دا تاسو کتای شئ دا داسې شو دا به لږ دلته کې راغټ کړم داسې به یې راغټ کړم تاسو ته ښکاري دا ما راغټ کړو دا به زه راوړم په دغه ځای کې باندې به دغسې پرېږدم صحیح شوه دا دلته کې لاندې چې کوم دی دې ځای کې تاسو خیال کوئ په دې ځای کې دا به د لاولني تصویر سره برابر کړم صحیح شوه لاورني تصویر په مقدار ما دا برابر کو دې سره بیا داسې کار وکړم چې په دې چابۍ د نشان دی په دې ګوټ کې دی خو تاسو کتای شئ په دې ځای کې په دې چابۍ په نشان باندې به زه کلیک واخلم چې کله ما چابۍ په نشان باندې کلیک واخیستو دا ویډیو به رامخکې کړم داسې به راولم دې ځای ته به دا ویډیو راورسوم صحیح شوه او دې ځای کې چې کوم دا تصویر دی تاسو ته ښکاري به داسې کې ما اډ کړی دی یو پټه تاسو ته ښکاري په دا تصویر به داسې راولم دقسې صحیح شوه تاسو کتای شئ دا تصویر به زه داسې راولم دا به زه داسې راوړم په دې اخري سر کې به دلته کې پناه کړم دغسې بیا پس واپس دغه بره د ټیک مار د نشان ووم دا به چې کوم دی دې ځای نه به دا موږ سره دغسې شي تاسو اوس کتای شئ دلته زه پلی کوم دا به داسې رقم ساز شي صحیح شوه بیا به چې کوم دی لاندې چې کوم دا ګرین سکرین کلر دی په دې باندې تاسو کلیک کوئ او بره دې کې دا درې ډاټ دي په دې باندې به کلیک واخلئ چې په دې هم کلیک واخلئ دلته کې لیکلی دی ډوپلیکیټ صحیح شو په دې ډوپلیکیټ باندې به تاسو کلیک واخلئ په دې لاولني سر کې صحیح شوه په دې تاسو کلیک واخلئ دا تاسو سره لاندې دوه شو صحیح شو تاسو کتای شئ دا لاندې دوه شو دا لاندې نه به په دې کې به یو ونیسئ دباو دغسې په ګوتې ذریعه باندې به دباو ونیسئ دا به داسې راولئ مخکې صحیح شوه دغسې بیا به دا کلیک کوئ او بیا به یې ډوپلیکیټ ووایو دا به بیا دغه شان ډوپلیکیټ کوئ بیا به دا یو ونیسئ مخکې به راولئ صحیح شوه هر یو تصویر سره به دا یو پرېږدوئ نو زه ویډیو سټاپ کوم او دغه شان دا غونډ پرېږدم تاسو ته بیا ویډیو پلی کوم ښه ملګرو دا تاسو کتای شئ زموږ ویډیو په داسې رقم طریقه باندې تیاره شوه موږ داسې رقم ویډیو تیاره کړه دا ویډیو چې کومه ده دا به هم تاسو ځان سره سیو کوئ په دغه برغه شي باندې به کلیک واخلئ دې ځای کې تاسو کتای شئ په دغه ګوټ کې چې هغه شی په دې به کلیک واخلئ او دا به هم ځان سره سیو کوئ صحیح شوه ښه ملګرو تاسو کتای شئ زموږ سره ویډیو سیو شوه موږ به بیا واپس بیک شو د دې نه به هم بیک شو او واپس به راشو دې کینماستر به دوباره اخر لاولني سر ته راشو بیا به نیو پروجیکټ چې کوم دی هغه به سره بل پروجیکټ راواخلو په دې پلس په نشان باندې به کلیک کوئ چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو بیا به دغه 9/16 چې کوم دی دا یو به سلیکټ کوئ چې دا هم سلیکټ کو په دې کې تاسو هغه ویډیو راولئ کوم چې لاول موږ سیو کړی وه صحیح شوه موږ دوه ویډیو سیو کړی که نه نو کومه چې موږ لاول سیو کړی دی هغه به تاسو ځان سره راواخلئ دغسې تاسو دې ځای کې دا راواخیستئ ځان سره بیا به دوباره راشئ په دې لیر باندې به تاسو کلیک واخلئ
او د لیار باندې اوس کومه چې دویم هم سیو کړې ده هغه دویمه ویډیو به تاسو دې ځای نه ځان سره راواخلئ اوس چې کومه سیو کړه دا یوه چې تاسو راواخسته بیا په دې نشان باندې کلیک واخلئ او په دې کې دلته کې دا فول سکرین کلیک کوئ صحیح شوه په دې فول سکرین باندې تاسو کلیک واخیستو تاسو کتای شئ زموږ ویډیو څه داسې شوه بیا به تاسو راشئ لاندې په دې ویډیو باندې به کلیک واخلئ په دې کلیک هم واخیستو په دې کې لږ لاندې لاړ شئ دلته کې لیکلی دی بلینډینګ صحیح شوه په دې بلینډینګ باندې به تاسو کلیک واخلئ چې به تاسو کله کلیک واخیستو په دې کې به لاړ شئ بلینډینګ نه سوري تاسو چې په دې لاندې ویډیو کلیک واخیستو په دې کې به راشئ دلته کې کروما کی دا صحیح شوه په دې دا یو به کلیک کوئ کروما کی په دې باندې تاسو کلیک واخیستو دا یو به آن کوئ صحیح شوه چې دا تاسو کله آن کو یاد ساتئ چې دې کې دا کلر چې کوم دی دا ګرینی صحیح شوه په دې کې چې کلر ګرینی نور په تاسو زمانه خفويږي نو زه لکه مخکې کوم تاسو کتای شئ تاسو ویډیو داسې شو صحیح شوه نو اوس ګورئ تاسو ویډیو پرې کومه تاسو وګورئ زموږ ویډیو څه په دې رقم باندې تیاره شو تاسو ښه کتای شئ زموږ ویډیو څه په دا رقم تیاره شوه اوس که په دې کې تاسو مثال طور کې سونګ ایډ کوئ نو په دې آډیو باندې به کلیک واخلئ او خپل چې کوم سونګ دی هغه به تاسو دې ځای نه راواخلئ نو زه ویډیو سټاپ کوم سونګ ګورم بیا تاسو ته ویډیو پلی کوم تاسو کتای شئ ملګرو ما سره سونګ ایډ کو زه تاسو ته اوس دا پلی کوم تاسو لږ واورئ تاسو که د ملګرو دا سونګ چې کوم دی ما ته کاپي رایټ ښکاري نو بیا پې کاپي رایټ راځي نو په دې طریقه باندې تاسو خپله ویډیو سازولی شئ نو بیا چې کله دا ځان سره سیو کوئ نو همدغه زړه طریقه ده په دې غش باندې به کلیک واخلئ او دا به ځان سره دې ځای کې به ځان سره دا سیو کړئ دا ایکسپورټ باندې به کلیک واخلئ لاندې تاسو ته ایکسپورټ ښکاري دا به تاسو سره سیو شي نو ملګرو پلیز که ویډیو خوښه شوي یار د ویډیو کسان ګوري لایک نه ورکوي نو لایک چې کوم دی هغه زموږ د حوصلې دپاره چې یار ویډیو څوک خوښوي نه خوښوي څوک چې لایک نه ورکوي بیا زموږ هم زړه نه کېږي یار چې موږ ویډیو سازو ځکه چې څوک یې نه خوښوي نو که ویډیو خوښه شي ویډیو سره لایک کوئ او چینل سره ضرور سبسکرایب کوئ نو اوس مالا راکړئ اجازه ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بای